فکر وکړه او شکر وباسا. تو دوه سترګې، یوه ژبه، دوه شونډې، دوه لاسونه او دوه خپې هم لري. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو تاسو به د خپل رب کوم کوم نعمت دروغ ګڼئ؟ تاسو ته دا سو وړه خبره ښکاري چې سړی دې پر خپلو پښو ګرځي؟ ډیر داسې خلق شته چې له دغه نعمته بې برخې دي او پر خپلو پښو د ګرځېدو په ارمان وي.